اصل کې دا غټ خلک وجي مونږ د دې ته مونږ څنګه وروزو مو واجه ځان ملنګان خلک وي زیړی اوس مونږه مال دا شکر اوس را لم دا هغه ګټل ریالي څو شیرونه چې ډیره مې په زړګي غم د جانان دي سر پړلې په مینا کې د خکولو تش تاوان دي سر پړلې دا نه په دا نه خد وفا ستاسي تمګری کوي بینی شلې دل تر لمنې مې گریوان دي سر پړلې مودرن اورنیزیشن سیدا بیت ملنګ سی په خپل باندې کار نه کیا تاسو یې کنه چې کله و شو شاعر په خپل باندې پرول سریم کوي کنه او دلا کیمرم لړی کوي دا هغه به شته کومه ځای بیت سی براغلې دی اوس داری هغه په څه طریقو څه بچو د بیا ته پخره ا بیت سی براغلې دی یو په تاسو نن په خاورو باندې هر کله وو هر کله راشي او په وطن درته هر کله کو دا چې تاسو راغلي وای او نه خبره او نه دغه خو بس وس هم را لې زمو په خاورو باندې زهر کله ورته کوم موږ په کورنۍ ټاټو دي سره ټاټو راغلي یو جهان باندې کمره نه تاته مرکلې کو ته د مامون د سیمینار رسیدلې دی ابید صاحب سمو مرکه ریکارډ کړل ټول چې کوم د شیرونه دی هغه بساو سره دی په باندې ملاویږي ان شاء الله نور زمنګ کتون کو ته بس د غوړې ساز کتون ته موږ دنیا خبر بس ټول تاسو کتون ته ورګه دا ټول پښتانه دی بالکل پښتنو ته اګه تاسو کتون ته کو هغه د کامران صاحب ته کتون ته لار چا چی بهر که زمنګ دی نو جون وکي نور خلک جون ته پرې دی بس دا یو خبره ده د پوینت خبره ده بس دا خبره ده یو جهان مننه کو پیراله نو ریکارډینګ وغیرہ مو کړ دینه پس پس آؤٹنگ وغیرہ کو ان شاء الله چلته تر مکه ویزه لګو نو سچ یو تاسو سبا مقام باندې نه انځ پیسه وو بس پاسی کو بسم الله وکړه خیر سنه وی کد تن سال ک جانان به اپایونه کړه هاي هاي داله ونه ابد با ستا خواله د میل راځي هاي خد ډیر خد نو رواني کو چکر لګو حاضر حاضر ابد سیف ګاړه راوستو ثانک یو برو ثانک یو سو مچ ایسی چلان کا آزای بسم الله بسم الله بیت سیبو ترپونه خوڑیر دیگو کم ترپ بخی اواری ولی اواری زمیندار خبر کوئی وکل لگا اواری وی ولی اواری شیرونا چی دیرہ میں پس زڑگی غم دے جانان دے سر پڑلے بمینک کی دے خکولو تش تاوان دے سر پڑلے دان نخ دا وفا ستا سی تمگری کئی بینی شلیدلے تر لمنی می گریوان دے سر پڑلے مودی وشوی جانان ستا پا حجر کی اوریگی سترگون دا اوخ کو می باران دے سر پڑلے دیر خکولی ور تراغل لگویر خکولی ترین لارل دا کور می دا زڑگی زک ویران دے سر پڑلے زمان زیاد دمینی پا نظر چی ور تگوری رقیب زک پا ما باندے دیر گران دے سر پڑلے رونی ویلا بیدستا جوندون سنگ روان دے ما اوی لارو تیر شو روان دے سر پڑلے سر پڑلے ایسے با سلامو تو بڑیر راگ لے تو کشمار سو زل راگ لے یار دا به یو سرور پینځه زل سرور پینځه زل او ونډو مرچ راغله ته پټ پټ راغله ته زمون سره تعلق مالو کوم نو واسه غپ شپ هم نو دا غشان اصل کې دا غټ خلک وجي مونږ د دې ته مونږ څنګه وروزو مونږ واجه ځان ملنګان خلک ګلو زیړی اوس مونږه مال دا شکر له اوس راغله دا یو غټل ریالو نه ریالو نه یو غټل اوس مال دا شو راغله نه غپ لګو مونږه مونږه کشن شي نیو ساده او دا څنګه یې راز مونږ او ماشاءالله مړه خپل منی کنه چې مزي مړه یار د سیمه مزي مو کړی یار زړه هو اغانی دی به خپل علاقه د خپل وطن ته اسې خو خدا کنه تاسو یې علاقه د خپل منډه باجور خلک په ما ډیر ګندې آی لوف یو فور آل باجور ثانک یو سو مچ نو راغلی و د غلطه د مزګرې و دل تم تیر په خیر سره بس وس په واپسی کو رواني کو کوزه نو دا غن نظر وی د غړو کې غونته کې ویلاګ مستاوس د پاره ریکارډ کو چې بیت سی راغلی و بیا د ډیډ پر د سی و لاګ زمون د پاره پکاري چې هغه کې د غړو کې غونته کې کلیپ سړی جوړ کی اپډیټ دلته کې سړی درکې نو ټینګ سړی اوټینګ نشي کولای چې تلې راتلې نشي کاروبار می نورې کیسې می سیم داسې مسایلې مسایلې نو دا غړو کې غونته کې ویلاګ امید ساتم سره بکښ شوی واپس سی کو کوزي نو انډا به بدیږي کوم ویلاګ په نیکسټ پاک کې دا پر راکې اجازه ملاوي کو په نیکسټ پاک کې تک کې لاله